بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ آفیس کورس شروع کړی دی مایکروسافټ آفیس کې چې دی که نه نن موږ دریم پروګرام ته پکې راورسېدو ایم ایس اکسس سټیپ بای سټیپ په هر یو ویډیو ورته پیش کوو انشاءالله په دغه کې چې دی که نه موږ سره په ډیټابیس باندې کار دی او ډیټابیس کې دغو څلورو آپشنو باندې کار دی چې یو موږ سره ټیبل دی کیوري ده فارم دی او راپورټ دی دا څلور آپشنو باندې به ګډه په سټیپ بای سټیپ اول به موږ ټیبل باندې کار کوو بیا به په کیوري کړو بیا به په فارم کړو او بیا به په اخیری کې په راپورټ باندې کړو نو تاسو موږ سره اوسئ چې چینل مطلب سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یا کړئ لایک کمنټس رای ورکوئ او که څه قسمه ایشو وي نو کمنټس راته کړای شئ انشاءالله تر ایستلو کوشش به کړو او ستاسو د سپورټ کولو ډیره مننه اوسه پورې هم ډېر سپورټ راکړی ډیره مهرباني شوه په اکسس کې دا کیوره کې کار ختم وکړو او دغه کې موږ اکسیویل کوډینګ کړل دي که نه پرې ویلاله اکسیویل کوډینګ کیوره کې چې کله موږ دلته راشو ډیزاین کې به یو ټیبل ورته جوړ کړو بس پرېږده خیر اصلي دی دا نیم کې واخلو دې ځای نه به دا کلوز کړو دا به دې ځای نه سیو کړو په ایکسل په نوم باندې ایکسل په نوم دا به اوکې کړو یس نو ګوره دلته چې دی که نه موږ سره دا ټیبل جوړ شو اوس دلته راځو کیوري له کیوري ډیزاین له نو کیوري ډیزاین کې موږ سره یونین د پاسترو ډیټا ډیفینیشن په دې باندې لږ اسکیویل کوډینګ موږ د اسکیویل هغه کړی مو صحیح ده که نو ګوره یو چې دې ځای نه تاسو دا ټیبل واخلئ دا ریکارډ راواخلئ او موږ سلیکټ رن باندې کلیک وکړو نو موږ یې چېرته راوړو ټیبل نو د دې شاته کوډینګ وګوره اسکیویل ویو له راشئ تا ته څه چې سلیکټ Excel ID, Excel name, Excel salary, farm, Excel table. نو مکمل کوډینګ درته د XKV دغه ښایي چې دې شاته دا کوډینګ شوه هله چې دا ټیبل تا ته کولاو شو خو مونږ داسې نه غواړو مونږ ورته یو چې را به شو دلته کیوري ډیزاین لا ټیبل دا به واپس ریموف کړو ډیټا ډیفینیشن نه اوس چې دی که نه مونږ ورته یو چې کله مطلب په دلته هغه له ځای د کوډینګ په ذریعه ځای که نه د ټیبل له ځای دا ټیبل ماته شو شي نو ګوره سلیکټ ټیک شو که نه بیا به شفټ اټ واخلي یعنې سټیرک فارم صحیح ده که نه فرام ایکسل ټیک شو که نه دومره لیکل به وکړې ته به په رن کلیک وکړې ستا به هغه ټیک نو موږ کوډینګ ذریعې داسې راتلی شو تاسو د طریقه پکې داسې زده کړه که نه بیا دلته چې دی که نه دا ختم کړئ دلته ایکسل راغله بیا راشئ ډیزاین له ډیټا ډیفینیشن کې اوس چې دی که نه موږ یو د خپلې خوښې ټیبل جوړو نو ګوره ټیبل دپاره کریټ صحیح ده که نه ټیبل چا په نوم ټیبل جوړوي ورډ په نوم باندې ټیبل جوړو ورډ په نوم باندې دلته به پر رن باندې کلیک وکړئ چې څه شی م رانولې دي دا مطلب ټیک شو چې ټیبل جوړ شو نو ابجیکټ کې ووه ټیبل په ورډ په نوم جوړ شو اوس که فکر وکړئ دا کراس که نو دی ورډ ټیبل کې ښایسته نه دی که نه ساده ټیبل مونږ جوړ کړی که نه هېڅ شی هم کې نشته دی خو دې ټیبل له چې دی که نه اوس موږ یو داسې ټیبل جوړو چې په هغه کې لکه ډیټا دا فیلډونه نه دغسې آی ډي او نیم او سیلري دا پکې اټومیټیک راولي نو اسکیویل په ذریعه به څنګه راولئ دلته به راشئ کریټ له ډیزاین ویو له دا به اول ایډ کوئ چې دا رن تاسو ته کار شروع کوي بیا یې بیرته ریموف کوئ صحیح ده که نه ډیټا ډیفینیشن له به راشئ او اوس دلته چې دی که نه موږ ورته یو چې کریټ ټیبل صحیح ده که نه څه شي په نوم ورډ په نوم ټیبل جوړو خو شفټ بریکټ به واخلئ پهله به په دغه کې چې دی که نه نیم واچوه صحیح شو که نه نیم په څه شي کې واچو ټیکس کې واچو کاما بیا چې دی که نه ورسره پروګرام واچوه
صحیح شو او دا په چش کې واچوه دا هم په ټکس کې واچوه بیا کار بیا چې دی که نه فی واچوه او دا په نمبر کې واچوه په ورسېدی او بیا به بریکټ بند کړئ اوس په دې ځای نه رن ووایي چې رن کلم ووایي تاسو د دې ځای نه دا ټیبل وخښته نو وټ په نوم ټیبل جوړ شو که نه او که نه ګوره اوس دا انټر که نیم پروګرام فی درې واړه پکې راوستل نو اسکیول په ذریعه به هم داسې ټیبل جوړوئ فیلډ به پکې داسې اچوئ او اټومیټک لکه اوس مونږ په دغه کې چې دې شاته ډیزاین ویو له لاړ شو مونږ شارټ ټکس ساده ورته لیکلی او دوی شارټ ټکس وشته دا نمبر هر څه مونږ تیار کړي نو اسکیول په ذریعه چې یو ټیبل جوړوئ په هغه کې فیلډونه یو کوئ داسې به یو پوه رسېږي بیا دلته چې دی که نه بل مونږ سره دا به ختم کړو اوس په د ورډ والا ټیبل کې اوس چې دی دا به ایډ کړو بیا به بیرته ختم کړو ګوره چې دا ایډ کې دلته دا رن تا سره کار شروع نه کړ چې شروع یې کړه نو تاسو هغه به پروګرام به مخکې ځي کې نه به ځي ډیټا ډیفینیشن لرالو اوس په دغه کې مونږ یو فیلډ ایډ کوو څنګه فیلډ ایډ کوو ګوره دلته به ورته وایي چې الټر ټیبل الټر بیا به سپیس ورکړئ ټیبل نوم چې شاید ورډ ټیک شو ورډ په نوم ټیبل دی الټر به پهله ورته ولیکئ ټیبل ورډ نوم به یې ولیکئ د ټیبل هغه صحیح ده که نه بیا به پسې ولیکئ چې ایډ کالم څه شی کالم ساده ایډ کالم خو څه شي په نوم باندې اوس چې دی که نه زه ورسره کومه چې فدر نیم او په څه شي باندې ټکس کې او دا به دې ځای نه رن کړئ ښه دغه کې چې دی دا سټوډنټ هغه به وکړو داسې به وکړو چې یو خاص دلته به ورته وکړو فون نمبر او دا به چې دی که نه مونږ په نمبر کې واخلو ټیک شو داسې به واخلئ دا به ایډ کړئ څه مثلا نمبر نه ټچ بس اوس وشو اوس ټیبل هغه له راشه فون نمبر راغی اوس چې نمبر ورکړو په نمبر کې اخیسته شو نو یو فیلډ داسې تاسو ایډ کولی شئ والسلام په خیر بیا اوس چې دی که نه دا به ختموئ ګوره کوډینګ چې کړئ دغو به ټول عمر له دا ټیبل یو ځل ختموئ بیا چې بل کیوري اخلي په ټیبل باندې دوباره به بیا پراولئ صحیح ده که نه په یو کې ته ډېر کار نشي کړی هغه بیا دی چې کار نه کوو دلته چې دی ستا ټیبل وانخښته ګوره دا ما ډایرکټ راس کړه رن ما سره کار نه کوي ډیټا ډیفینیشن لرالم او لیکل ما وکړم رن به ما سره کار نه کوي نو تاسو به اول داسې کړئ چې دلته به شو ټیبل دلته به ټیبل اول تاسو اخلئ صحیح ده که نه کیوري به اخلئ دا وشته بیا یې چې دی بس بیرته ریموف کړئ ډیټا ډیفینیشن لرالم او اوس دلته چې دی که نه ریموف اوس زه چې دی د ټیبل نه یو فیلډ ریموف کومه د کوډینګ صحیح ده که نه نو ګوره الټر ټیک شو الټر به ولیکئ بیا به چې دی که نه ټیبل ورډ ټیک شو که نه ورډ ټیبل نه چې دی زه یو شی ریموف کومه بیا چې دی که نه ورته وبه لیکئ چې ډراپ ریموف لپاره به څه ولیکئ ډراپ صحیح شو چې کله ریموف ورډ ټیبل نه زه ډراپ کومه څه شی ډراپ کومه تر کالم نیم تر کومه دا ما دې به کلیک وکړئ دلته راشئ نیم تر وواته که نه بیا زه چې دی که نه تر کومه پروګرام دلته راشئ ولې د دویم ځل یو ځل اخ شوی دی دویم ځل دوی ما د کار نه که همدا کوډینګ
اوس چې کوم یو ټیبل باندې تاسو څه کارم وکړئ ګوره دې شاته تاسو دا کوډینګ کتای شئ اوس دا کیوري باندې هغه که که نه اسکیول ویو دا موږ ته کولاو ده خو چې کوم یو کیورین ته پې اپلای کړئ که نه د هغه کیوري شاته کتل داسې شي ګوره اوس دا بند کړه ورډ او ورډ کې چې دی که نه دلته ورته چې کیوري ډیزاین صحیح ده ایډ اوس چې کومه کیوري مو زده کې چې دی که نه ما اپینډ والا کیوري هغه کړه اپډیټ ما هغه کړه صحیح ده کراس ټپ ما هغه کړه ډیلیټ ما هغه کړه چې کومه کیوري م زه اپلای کوم د هغو کیورۍ ګوره اوس دلته اسکیبل کوډینګ دی تا ته څه چې دا اوس تا شرح کړه سلیکټ فرام اکسل بس ساده سلیکټ کیوري ده که نه اوس دا ختمه کړه او چې دی که نه کیوري ته بله یوه واخله که نه هره یوې کیورۍ شاته کوډینګ ته زده کولی شې د دې ځای نه دا راواخله دلته ورشه او ورته وایه چې اوس موږ ټیبل هغه ورډ والا ورډ دلته چې دی فیوز نو اوس ګوره د دې شاته ته کوډینګ وګوره اسکیول select word program word fee صحیح ده کنه word phone into word from word word نه word program یې جوړاوه صحیح ده کنه بیا چې where triple bracket word program equal to double quote word double quote بیا double bracket او slash نو دا د هر یې شاته چې دی که نه اسکیول کوډینګ شوی خو ابه داسې معلومه وای صحیح ده که نه او چې خپل اندې یې کړئ مطلب تاسو فیلډ پکې اچولی هم شئ یو ټیبل جوړولی شئ هغې کې فیلډونه اچولی شئ صحیح ده که نه هغه ته فیلډونه ریموف کولی شئ صحیح ده نو دا یو څو شیونه په اسکیول او د یونین پاسترو او ډیټا ډیفینیشن کې کړای شئ صحیح ده که نه دا یو شی دی درې واړه کوډینګ دی صحیح ده که نه بس بل یو پکې دا هغه والی چې مطلب فیلډ کله چینج کوئ خو بس نور پکې لږه دومره څه نشته صحیح ده که نه په پوه شوې دا زموږ سره چې دی که نه د اسکیول هغه و نو سبا به انشاءالله چې دی که نه په فارم باندې کلاس سټارټ کړو بس دی